د خاغلی اجمیر جهان خلیل صاحب یو نظم د هغې عنوان دی لیلا. د نسیم په اسوره وه لیلا راغله، د رڼا لباس په تن په ادا راغله، لوپټۍ خوشبویي وه چاپېر کړې، د بوډۍ ټال یې والۍ وې اچولې، ځلیدونکي ټیکا نور په تندي وو، د شفق یې په نتکو کړې سرخي وه، د سبا آمد یې خوله کې خندېدلو، مازیګر یې په سرو سترګو ګډولو، توره شپه یې تورې زلفې راخورې وې او په شال یې واړه ستوري ستارې وې، د ورځو په زانګو کې زنګېدله، د اسمان په آینه کې خندېدله، د احساس په ستار رو رو غوړېدله، خاموشي غلي غلي غږوله، ما ویل ښکلې لیلا ته د چا لیلا یې، ویل یې ته زما لالې یې او زه ستا یم، نه یم زه ستا د خیال یوه جوسه یم، ستا د فکر د ښایست یوه چپه یم، کله کله خو نظر کوه جهانه، زه همیش درته ولاړه یم خندانه.